السلام علیکم نوال امید لایم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي عزتمنو پتنګي په مندري د مندري ګونډه هیلو کې دغه ښایسته خلک ډېر د سخت بې دردۍ سره کتل شوی دی چې دا اخر ولې په څه باندې کتل شوی عزتمنو ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم زموږ د ویډیو د سهار تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وئ چینلو نوي سبسکرایب کړئ مهربان وکړئ تاسو زموږ دا نیوز چینل د سارا سبسکرایب کړئ خوا کې ساده ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي اوس تاسو دغه شان ته ډېر ظلمونه کېږي او روان دي خو عزتمنو د دې مخنیوی تر اوسه پورې هېچا هم ونه کړلو که عزتمنو چې نن سبا دغه مداري دغه د آیسو نشه ډېره زیاته سخته شوې ده چې په معمولي خبره چا مړی کوي او جنګ جګړې کوي چې عزتمنو نن تېره وه چې څنګه په مندري ګونډه هیلو کې د سلمان خلک ډېر سخت بې دردۍ سره کتل شوی دی عزتمنو سلمان خلک دغه غټه ګناه وه چې ان خپل ملګري صاحب په معمولي خبره باندې جنګ جګړه وکړه چې هغه خپله د آیسو نشه به کوله د هغه دماغو کار ونه کړ او په سلمان باندې یې فایرنګ وکړلو چې سلمان په دغه د فایرنګ په دوران کې وفات شول چې د هغې نه بعد بیرته د سلمان مشر ورور راپاڅېدو او د مندرین په تاڼه کې دغه د ملزم خلاف یې راپور جمع کړلو اوس د مندرین د تاڼې پولیس او دغه د ملزم په تفتیش باندې ګرځي ملزم پسې ګرځي او انشاءالله تعالی زر ته زره به ګرفتار کړی شي او د ده ته به ټولو نه ښه غټه سزا ورکړي مینهوالو زموږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې اخر ولې اوس ته اوسه داسې ظلمونه کېږي چې تر اوسه پورې د داسې ظالمانو مخنیوی ونه شول او الله تعالی دې د سلمان مور او پلار ته د زړه صبر ورکړي ځکه عزتمنو چې د ګل غونتې ځوان ته نه لاړلو مینهوالو زموږ د سارا نننۍ معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سارا زموږ د نیوز کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټلې نشان ووهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.